دا مهال د سکایپ له لارې په چین کې د افغان بار چلوونکو د اتحادیې رئیس ښاغلی خانقا ګلزاد را سره مل دی. ګلزاد صاحب سلام، ستړي مشئ، څه فکر کوئ پاکستان څومره په خپلې دې وعدې باندې به عمل وکړي چې د افغان سوداګرو د په مالونو بار موټرو ته به اجازه ورکړي او وروسته به بیا ستونزې نه پیدا کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ته او تاسو محترم اوریدونکو ته. لکه څنګه چې ټول افغانستان ملت په دې باندې پوهیږي او آګاه دی، پاکستان هیڅکله د افغانستان په مقابل کې د خپل په هیڅ وعدې باندې وفا کړې نه ده، او کومه پرېکړې چې د ورق په مخ کې کړي دي هغه پرېکړې عملي نه دي کړي. خو اوس هم دغه کومه کوینه چې زمونږ ځنډولې دي د یوې میاشتې نه را په دې خوا د کراچۍ په بندر کې ټولو بین المللي قوانینو او د اپټا د توافقنامې په خلاف باندې دي. خو اوس زمونږ امید او زمونږ هیله دا ده چې انشاءالله رحمان دغه کومه لوړ پوره چارواکی چې د افغانستان نه تللی دی پاکستان ته وکړی شي چې دغه زمونږ مشکلات حل کاندي، او زمونږ کومه کانټینر چې د کراچۍ په بندر کې د ګراوګان په شکل نیول شوي دي دا را خوشې کاندي، او مونږ هغه د خپله مالونه وکړی شو چې مارکیټو ته وړاندې کړو. ګلزاد صاحب، دغه ستونزه ولې له مخکې نه نه ده حل شوې په تېرو حکومتونو کې؟ تاسو هم د بار چلوونکو د اتحادیې رئیس یاستئ، پخوا مو ولې دغه مسله له تېرو حکومت سره نه ده شریکې کړې، یا په د دغه ستونزې د بنیادي حل لپاره ولې تر اوسه پورې هیڅ داسې کار نه دی شوی چې افغان تجاران له دغه ستونزو بېغمه شي؟ لکه څنګه چې ما د خپله په مخکنیو خبرو کې مې اشاره وکړه، داسې نه دی شوی چې ملي سوداګر یا حکومتونه دې ته ارامه ناسته یو د ته هېڅ اقدام کړی نه وي. مخکني حکومت او اوسني امارات اسلامي بار بار د پاکستان سره په دې باره باندې خبرې کړي دي. په مخکني حکومت کې په 2013 کال کې د اپټا په نامه باندې یو قرارداد امضا شو چې متاسفانه پاکستان هغه قرارداد د اولې ورځ د قرارداد نه چې امضا شوی دی د نن پورې نه دی مراعت کړی، او د افغانستان پلوي په تیر دورې کې او په اوس دورې کې د پاکستان ټول ترانزیتي اموالو ته چې آسیایي میانه ته ځي په ډېر آرامش او په ډېر ښه توګه باندې اجازه ورکړې ده چې دوی د خپله ترانزیت ترسره کاندي. خو متاسفانه پاکستان هم په تیر نظام کې هم په اوسني نظام کې داسې مشکلات افغان ملي سوداګرو ته پیدا کوي، او مونږ نشو ویلای چې حکومتونه یا امارات اسلامي په دې کې مقصر دي یا چا دې ته هڅې کړې دي. هڅې روانې دي، خو متاسفانه د مونږ طرف مقابل چې د پاکستان حکومت هیڅ وخت خپل په وعدې ولاړ نه دی، او کومه وعده چې کوي کومه قرارداد چې امضا کوي هغه عملي کوي نه. دلیل په څه کې ویني ګلزاد صاحب؟ ولې پاکستان تل د افغان تجارانو پر وړاندې دغسې ستونزې پیدا کوي؟ سیاسي مسایل دي که نه غواړي له افغان تجارانو نه بچګیري وکړي؟ فعلا خو چې دغه کومه حالات روان دی په پاکستان کې او کومه کاینر چې مونږ درولې دي، که دا مونږ چیرې دا وګڼو چې دا مشکل سیاسي دی یا دا هر مشکل چې د پاکستان دی، په دې چې خپله پاکستانیان ارجنټان چې په کراچۍ کې دي د سوال سره مخ دي، او بار بار د خپل د چارواکو نه پوښتنه کړې ده چې مونږ در کومه کستومر یا مشتري چې د مونږ په افغانستان کې دي مونږ هغوی ته څه وایي؟ د کاینر ولې پاکستان حکومت درولې دي؟ خو هغوی داسې یو جواب لا تر اوسه نه دی ورکړی، نه د افغان حکومت ته، نه د اتاق تجارت ته، او نه ملي سوداګرو ته داسې یو جواب نه ورکوي چې مونږ په دغه قانون په دې چې جواب ورسره نشته دی. دوی یوه دلیل لري چې کومه مالونه چې افغانستان ته ترانزیت کېږي هغه بېرته په قاچاقي ډول سمګل کېږي پاکستان ته. نو دا خبره اوس مونږ په ایران سره هم ترانزیت لرو، د ازبکستان سره هم ترانزیت لرو، نو څنګه چې ایران ته نه سمګلنګ کېږي یا قاچاق کېږي، ازبکستان ته نه قاچاق کېږي، او فقط او فقط پاکستان ته بېرته قاچاق کېږي؟ خو دا خاص یو بهانې دي. نو هغه کومه اصلي اهداف چې پاکستان په دې موضوع کې لري هغه به خپله دوی ته معلومي چې متاسفانه نه وایي چاته نه وای دا خبرې. یو مسله بله چې ډیر افغان تجاران شکایت ترې کوي، هغه د پاکستان لوري د ګمرکي ټیکس اضافهوالی دی. دغه مسله څنګه ارزوئ؟ څه فکر کوئ څومره زیاته سوې ده او څومره ملا ماتوونکې ده افغان تجارانو ته؟ دا خلاف، اول خو باید مونږ دا ووایو چې دا خلاف د ټولو بین المللي قوانینو ده. هیڅ هیواد حق نه لري چې کومه ترانزیتي اموال چې د دوی د کشور هیواد نه بل هیواد ته ترانزیت ځي د هغې نه دوی یا ټکس واخلي یا مالیه واخلي یا کومه بل بوجګري ترې وکاندي. خو متاسفانه پاکستان حکومت چې په داخل کې کومه فیصله کړې وه چې د 10% ټکس وه او بینک ګارنټي وه، دا ټوله غیر قانوني وه، او دا په واقعیت کې ډېر غټ مشکل وه د افغان ملي سوداګرو دپاره. چې خوشبختانه څنګه خبرونه چې راغلي دي چې نن انشاءالله رحمان دغه مشکل په پاکستان کې حل شوی، ګرچې دا زه په
باید ووایم دغه کومه اسالو چې نن ایشو شوې ده د اسلام آباد نه کراچۍ ته چې د موږ اجرانو مراجعه کړې ده کراچۍ کستم ته، نو هغوی ورته ویلي چې دغه اسالو چې ایشو شوې ده په ده کې به نور امینمنټ راځي یا اصلاحات راځي، پس دغه نه موږ دا منو یا په دې باندې موږ کار کولی شو. هغه کومه اسالو چې نن هم ایشو شوې ده چې ملي سوداګرو ډېر ترې هرکلی وکړ، ورته فشاره شل چې زموږ بارونه بیا آزاده شي، متاسفانه هغه هم تر اوسه عملي بڼه یې اخیستې نه په کراچۍ کې. یعنی یوازې تر اوسه هماغه د خبرو تر کچې ده چې د دواړو هېوادونو د صنعت او تجارت وزیرانو سره ناسته کړې ده او خبرې کړې دي. اسارو ایشو شوې ده، اسارو لکه موږ ویلی شو چې یعنی مکتوب صادر شوی دی د اسلام آباد له خوانه د کراچۍ کستم دپاره، خو هغه کستم ته چې کله د موږ اجنټانو مراجعه کړې وه، نن خو جمعه پاکستان کار کوي، نو هغه ورته مراجعه کړې وه چې سبا خو بیا شنبه یکشنبه هلته کارونه بند دي، نو موږ به دا د خپله جدیانې فایل کړو، خو هغو ته متاسفانه تر اوسه اجازه ورکړ شوې نه وه. او هغه کومه مالونه چې په کانټینرونو کې پراته دي، مثال داسې یو کانټینر دی چې په هغه کې 90% مال ته الاوډ دی، اجازه ورکوي د ترانزیت، خو 10% داسې مال پکې دی چې هغه بینډ آیټمز دي، نو د 10% بینډ آیټمو دپاره به دا پوره نور کانټینر هم بلاړي. یعنې دغه کومه اسارو چې نن ایشو شوې ده، متاسفانه دا باید ووایم چې ده کې کلیر یو داسې پاک دغه نه دی ورکړ شوی کستم دپاره، کلیر اتوریتی نه ده ورکړ شوې ده چې دوی باید څه وکړم دی، نو کاستم والا من دغه وایي چې فعلا دغه موضوع موږ ته ګونګه ده، موږ نشو کولای چې اقدام وکړو، تاسو باید صبر وکړئ. ګلزاد صاحب، په دومره موده کې چې د افغان تجارانو مالونه کراچۍ بندر کې بند پاتې دي، څومره مالی زیان اوښته د افغان تجارانو ته؟ مالی زیان خو زه ویلی شم چې د میلیون ها ډالر هم پورته دی. دلته څو رقم مالی زیانونه دي. یو هغه مالی زیان دی چې فعلا فزیکي باید افغان ملي سوداګر هغه شیپنګ کمپنۍ ته پرداخت کاندي چې ډیمریج ډیټنشن موږ ورته وایو. یو هغه دوران د پیسو د تجار چې بلاک شته، یوه میاشتې پیسې بلاک شلې په پاکستان کې او دوی دغه ګردش د مالی د دوی پاتې شل. بل هغه مالونه پکې دي چې فعلا په پاکستان د کراچۍ په کستون کې خرابه شوې دي یا د خرابه کېدو په حالت کې دي یا تاریخونه اکسپایریږي. بل هغه موسمي مالونه پکې وو چې موسم یا سیزن تیر شه، نو د ژمي مالونه وو هغه اوس خلک ساتي بل ژمي ته. بل هغه قراردادي مالونه وو چې په افغانستان کې تجاران او ملي سوداګرو قراردادونه درلودل، او طرف قرارداد وو ورته وایي چې وروره تا مال ونشر سوالی، نو دا قرارداد فسخ کوم. هغه تجاران دي چې اوس پلاسګونو کانټینر په کمپنۍ سره په بارني مملکتو کې ولاړ دي، چې متاسفانه هغوی نشي کولای چې د ترانزیت بندر عباس ورکړ دي، په دې چې ایران کې شوار خو تحریم دی، ټولو ته معلوم دی، نو پاکستان کراچۍ پورت فعلا بند دی، مالونه هلته ولاړ دي. دلته موږ اوس دا محاسبه به زه وایم د وخت نه د مخکې چې موږ ووایو په میلیون ها ډالر موږ په دې ووایو چې دلته څو بوده لري دا تاوانونه، او دغه ټول بودونه کې کینو او د ته محاسبه وشي او سنجش وشي، نو زه به دا ډېر داسې په جرات ویلی شم چې دا د افغانستان ملي سوداګرو ته، د افغانستان ملي اقتصاد ته ډېره یوه غټه ضربه وه. ګلزاد صاحب، د وروستۍ پوښتنې په توګه، که چیرې پاکستان په خپله وعده ونه درېږي او بیا هم د افغان تجارانو د مالونو پر وړاندې ستونزې پیدا کړي او بیا هم دغسې مالونه د کراچۍ په بندر کې بند پاتې سي، څه کول په کار دي او څه به وکړي افغان تجاران؟ که لنډ راته وایي. د یو ملي سوداګر په توګه د مو د اسلامي امارت د لوړپوړو چارواکو نه هیله دا ده چې موږ ته په بدیلو لارو باندې داسې کارلي کومونه پورته کاندي، د ایران د هیواد سره قراردادونه وشي او د دوی سره هغه بحثونه وشي چې دوی هم د موږ نه استفاده ونه کاندي. فعلا دغه کار په ایران کې جریان لري. کله چې د کراچۍ بندر بند شه، مو دا بار بار موږ لوریلی دي کرا فعلا په ایران کې درې برابره څلور برابره پورته شوې ده. متاسفانه د موږ ترانسپورت وزارت همچنان دې ته پښه بنده کړې ده او کرایه د ایران د کابل نه ډېره لوړه کړې ده. فعلا ډېره مننه کوم په چین کې د افغان بار چلونکو د اتحادیې رئیس ښاغلی خانقا ګلزاد چې بلنه مو منله. لاندې سره زموږ د نن ورځې خبرې ټولګه همدلته پای ته رسېدل غواړم. خدای سپارم. الله حافظ.